السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مغفرته محترم ستنه کړی د چې سعودي کې نو فرشید نو خپلار ورونه په دې راځي چې دلی شخو نو هغه مور ته داسې وویل سول چې مو شخ کی تی دلته خپل فاتحه واخ هغه دلی لانه دې شخ کړول سوې ځکه دلته د سعودي بعضی قوانین شته په مرور سره په ځان سره هغه شخی نو سال ته دی پاتیا شروع کی او ختم کی خلګور ټول چې دا نه دي سینه روات محترمینو د زمش په جامعه کې د ناروا تخم ډیر کرل سوی دی ها ناروا ده ها ناروا فرض ته د سنت مقام ورکو سنت ته د فرض مقام ورکو فخای کرام وای وای پاتیحا بعد الدفن افضل چې مړ شخص لول افضل روا بالکل د مخ کیوم وای مخ کی ولی نه د افضل وای د اهل میت مشغول دی په پټولو سره د مړی په تجهیز د مړی او وحشت تقریبا بعد الدفن وی چې مړی شکړه وس دین ور ډیر غم جنس چا د خورا سولاړي نو په دغه وجه ورس کی ورسته فاتحه هغه افضل ده تر مخ کی که مخ کی د داسې مصلحت په خاطر باندې د عذر په خاطر پاتیا واصل چې په دې کې شران څه مشکل نشته محترم نور د محتار جد لاول صبح 1455 متا په زیارت القبور باب صلات الجنازه ته پر وضاحت ورکړی دي نو ابزل داد چې ورسته تر شخولو د مړي فاتحه واصل چې خیرات وکړ وس او کدا چې مصلحت ویل کدا وس کمور خبره سي چې ما زوینه دي شخ کړول سوی نو خدس نه ناری وي ما وارولی یادې راولی په داسې مصلحت په خاطر هیڅ مشکل نه لري محترمینو دا د ابزلیات معنا دا دی چې ښه دا دی چې مخکې سي علت یې هم دا دی چې هغه قربان د مړي په پټولو شخص ته څنګه فاتحه ورکوي او تعزیه او فاتحه خو یو تسلي ورکول دي نو چې شخ کړول سو مړی دوی ته تسلي ورکړه نو دا که د دغه مصلحت په خاطر باندې دی فاتحه شروع کی ختم وکړي دی د څومره ازبات شخص کړول سي په دې کې شران څه مشکل نشته محترمینو دا د حرام او د ناروا او ټاپې پس پرېږدي د یو کار په افضلیت کې خبرې چې مخکې افضل دي ورسته افضل دي مخکې نو نه دي افضل مشروعیت او رواواله استه مخکې هم بعد کې هم د امت رواج او عادت هم دا دي چې ورسته یې اخي دا چې دلته دغه مصلحت دی انا وایي ختم مه کوه پسې حرام دي دعا مه پسې کوه حرام دي دا اوس منطق دی دا اوس کار دی دغه مصلحت ته نه ګوري چې هغه سعودي حکومت یې نه دلته مور خبره سوه نو فاتحه به شروع کړه د مور تسلي وه غم به ورک سي محترم په دې کې شران څه مشکل نشته. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.